نکوي چې ما سره د ورانه د دغې خو نکوي چې ما سره د ورانه د دغې دنیا د محبت په سر ودانه د دغې زړه خکته پورته مه کوه زما به شي تخه خبره مې د خدای سره روانه د دغې د وخت پایله تا سره روانه د دغې د وخت پایله تا سره روانه د دغې لمحه لمحه په یو دوه کې حیرانه د دغې کمرہ ہم کتابونه بے ترتیب دی رازا تڑئی میں ہم پریوت لگریوان د دغی دسپین وختب نکڑی را لٹی تی حوصلی دسپین وختب نکڑی را لٹی تی حوصلی زما د محبت جذبہ لازوان د دغی یواز بستو مان شیلاس انی س زما یواز د جوند لار بلا گران د دغی خبرہ چنن سپین شیلاس کیک د پ قرآن خبرہ چنن سپین شیلاس کیک د پ قرآن چھپا تی لدرمان ندکستان ددغی.